سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د اډوب فوټوشاپ دویم کلاس دی دویم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو بیا هم د فوټوشاپ مربوطه چې کوم انټروډکشن و هغې کې یو څه موضوعات پاتې وو چې باید تاسو پرې پوه اوسئ په هغې باندې به نن موږ او تاسو کار کوو لومړنۍ خبره خو په دې کې دا دی په دې درس کې لومړني دویم درس کې چې where is Photoshop used موږ او تاسو فوټوشاپ په کومو ځایونو کې استعمالوو سمه ده په دې کې لومړنی یوز چې کوم د فوټوشاپ دی او موست کامنلی چې کوم یوز کیږي هغه دی فوټوګرافي په عکاسۍ کې یا د عکسونو په ایډیټ کولو کې موږ او تاسو سره د اډوب فوټوشاپ نه ډیره استفاده کیږي په دې کې دننه ډیرې موضوعات لکه په دې کې دننه موږ او تاسو سره کلر کریکشن چې کوم دی یعنی د رنګونو دغه کریکشن چې کوم ترسره کیږي په عکسونو کې دا کار ټول په فوټوشاپ کې ترسره کیږي دویم سکن ریټاچینګ یعنی دغه د کوم تصویر چې موږ او تاسو اخیستی اوسي یا کوم عکس چې موږ او تاسو اخیستی اوسي د دې چې کوم سکن دی د دې کس دې کې ریټاچینګ که چیرې موږ او تاسو کول غواړو د دې مخکې کم دانه واوسي یا نور شیان واوسي دا کار که چیرې موږ او تاسو سره کول غواړو پاکول یې غواړو نو دا کار هم موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ په واسطه ترسره کولی شو دریم چې کوم دی بیکګراوند ریموول کله چې موږ او تاسو غواړو یو تصویر دی موږ او تاسو سره د هغې بیکګراوند ریموو کول غواړو د هغې پیجي ریموو کول غواړو نو دې لپاره هم موږ او تاسو د فوټوشاپ څخه استفاده کولی شو فوټو ریسټوریشن لپاره هم موږ او تاسو د فوټوشاپ نه استفاده کولی شو فرض کړئ یو پخوانی تصویر دی زوړ عکس دی د هغې جوړولو لپاره هم موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ نه استفاده کولی شو نو اډوب فوټوشاپ د ډیرو مقاصدو لپاره استعمالیږي یوازې دا نه دی چې یوازې موږ او تاسو په دې کې چې کوم دی ایډیټینګ کولی شو یا نور کارونه ترسره کولی شو د فوټوګرافي لپاره هم دی ډیر یوز کیږي یا استعمالیږي بل همدلته یو بله موضوع هم دی موږ او تاسو سره ګرافیک ډیزاین ګورئ د فوټوشاپ ډیر یوز چې دی موږ او تاسو سره هغه په ګرافیک ډیزاین برخه کې هم ترسره کیږي ګرافیک ډیزاین کې لومړنی موضوع چې کوم دی هغه د پوسټرز دی کله چې موږ او تاسو غواړو پوسټر یې ډیزاین کو نو دا کار هم موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ په واسطه ترسره کولی شو د پوسټر نه بغیر پوسټر خو به تاسو لیدلی هم اوسي زه به یې تاسو ته دلته وهم ښیم چې څه رقم پوسټر یې موږ او تاسو کولی شو په اډوب فوټوشاپ کې ډیزاین کو پوسټرز زه راغلم همدغه پوښتنه ما له همدغه خپل هغه ما چاټ ګوګل ته ورکړ او ګورئ ګوګل کې به زه تاسو ته وښیم چې څه رقم پوسټر یې موږ او تاسو کولی شو په اډوب فوټوشاپ کې ډیزاین کړو انټرنیټ کنیکشن لږ سستي کوي ګورئ دغه رقم پوسټر یې که چیرې تاسو ډیزاین کول غواړئ دا ټول پوسټرز چې کوم دی ډیزاین کیږي د اډوب فوټوشاپ په واسطه که چیرې تاسو فلمونه کتلی اوسي په دې فلمونو کې چې دوی کوم پوسټرز اوسي دا ډیری په اډوب فوټوشاپ کې څه شی کیږي جوړیږي دا خو شو د پوسټر موضوع موږ او تاسو کولی شو په دې کې فلیرز هم ډیزاین کو په اډوب فوټوشاپ کې لکه څه رقم فلیرز زه به یې تاسو ته اوس وښیم چې څه رقم فلیرز موږ او تاسو کولی شو په اډوب فوټوشاپ کې ډیزاین کړو ګورئ دغه رقم فلیرز که چیرې تاسو غواړئ بزنس فلیرز که چیرې ستاسو په کار اوسي نو دا ټول تاسو کولی شئ چې د څه شي په واسطه د اډوب فوټوشاپ په واسطه جوړ کړئ د هر رقم بزنس لپاره یوازې یو رقم فود بزنس اوسي یا ډیجیټل مارکیټینګ ایجنسي اوسي هر رقم هغه لپاره تاسو کولی شئ د اډوب فوټوشاپ په استعمال سره فلیرز ډیزاین کړئ همداسې براوشرز چې کوم دی تاسو کولی شئ د اډوب فوټوشاپ په واسطه ډیزاین کړئ بروشر خو تاسو پیژنئ هر ادارې ته چې کله تاسو ځئ هلته هغوی تاسو لپاره براوشرز چې کوم دی تیار ستاسو مخ تک دی دغه زموږ معلومات دي دغه برخو کې موږ چې کوم دی سروس پروواید کوو دغه رقم براوشرز دا هم موږ او تاسو کولی شو چې د اډوب فوټوشاپ په واسطه ډیزاین کړو همداسې بزنس کارټس دي دا کارتونه خو به تاسو ډېر کتلی اوسي بزنس لپاره چې کوم کارتونه استعمالیږي یا سرټیفیکیټونه دي دا هم موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ په واسطه ډیزاین کولی شو بینرز چې کوم دي بینر به تاسو ډېر کتلی اوسي بینر یې هم موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ په واسطه ډیزاینولی شو
نو د ګرافیک ډیزاین برخه کې هم د اډوب فوټوشاپ ډیر استعمال دی تر ټولو مین استعمال لومړنی فوټوګرافي کې دی دویم ګرافیک ډیزاینینګ برخه کې دی او تھرد چې کوم دی بیا سوشل میډیا برخه ته لکه فیسبوک پوسټونه به تاسو کتلی اوسي انسټاګرام پوسټونه یا د یوټیوب تمنیلز یا د یوټیوب چې کوم بینرز اوسي ډیری دا چې کوم دی موږ تاسو په اډوب فوټوشاپ کې څه کوو جوړوو یا یې ډیزاین کوو نمبر 4 هم داسې دی د مارکیټینګ په برخه کې هم موږ تاسو سره ډېر استعمالیږي لکه پروډکټ اډورټایزمنټس د پروډکټ چې کوم اعلانات اوسي صحیح ده یا برانډ پروموشن د دې برانډونو چې کوم پروموشن یې تر سره کیږي دا ټول ډیزاینونه دوی چې کوم دی ډیری په اډوب فوټوشاپ کې ډیزاین کیږي سوشل میډیا کمپاینز د چې کوم سوشل میډیا کمپاینونه دي دا ټول د اډوب فوټوشاپ واسطه ډیزاین کیږي یا ډیجیټل مارکیټینګ میټیریلز چې کوم دي دا هم د اډوب فوټوشاپ واسطه دوی ډیزاین کوي کچېرې تاسو کتلی اوسي د اتصالات یا هم د روشن یا د افغان بیسیم دغه شرکتونو پیجونه تاسو کتلی اوسي په دې کې چې کوم ډیزاینونه دوی کوي اکثرو کې چې کوم دی د اډوب فوټوشاپ څخه استفاده شوی اوسي یا اډوب فوټوشاپ یا هم السټریټر څخه استفاده شوی اوسي پنځم چې کوم یوز دی هغه د اډوب فوټوشاپ ویب ډیزاین برخه کې دی ګورئ که چیرې تاسو زما د ویب ډیزاینینګ برخه یا ویب ډیولپمنټ برخه سیریز فالو کړی اوسي ما ویب ډیزاینینګ برخه کې HTML CSS برخه کې او جاوا سکرپټ هم موږ تاسو کار کړی د ویب ډیولپمنټ مربوطه کې او PHP باندې هم ما لیکچر یو څو دانې اپلوډ کړي او پایتون باندې هم نو دغه ویب ډیزاین برخه کې هم موږ تاسو زیاتره د فوټوشاپ څخه استفاده کوو لومړنی په دې کې چې کوم استعمال دی هغه د ویب لی آوټ سي د دې ویب سایټونو چې کوم لی آوټ سي دا زیاتره لومړی په فوټوشاپ کې جوړیږي هغې نه وروسته موږ تاسو کوډ ته ورکړو ګورئ که چیرې موږ تاسو دا ډیزاین ډایرکټلی د کوډ په واسطه کوو نو ډیزاین موږ تاسو سره ډېر ښایسته نه راځي کوم ویب سایټونه چې تاسو نوی ګورئ دا زیاتره د ان ډیزاین په واسطه شوی اوسي یا د فوټوشاپ په واسطه یې لومړی ډیزاین جوړ شوی اوسي د یو ګرافیک ډیزاینر په ذریعه سره هغې نه وروسته بیا د دې شاته کوډ تر سره شوی اوسي صحیح ده یا هم په ویب سایټونو کې چې کوم آیکنز استعمالیږي یا کوم بټنز موږ تاسو جوړو دا لومړی په فوټوشاپ کې موږ تاسو ګورو ډیزاین یې هر څه یې ګورو د نه وروسته یوزر انټرفیس یا یو آی چې کوم د ویب سایټونو دی دا ټول لومړی ډیزاین یې د فوټوشاپ په واسطه یا د ان ډیزاین په واسطه تر سره کیږي بیا هغې نه وروسته کوډ ته ورکول کیږي سمه ده لاست او مین یوز چې کوم د دې دی هغه پرنټینګ انډسټرۍ کې پرنټینګ انډسټرۍ کې دغه بکس کتابونه چې کوم هغه کېږي میګزینز یا نیوز پیپرز یا پیکیجینګ چې کوم دی پیکینګ چې کوم دی یا پروډکټ لیبل چې کوم دی دا هم موږ تاسو د فوټوشاپ په واسطه څه کولی شو جوړولی شو یا یې ترسره کولی شو دا خو شو د فوټوشاپ د یوز ځایونه چې کوم ځایونو کې فوټوشاپ موږ تاسو استعمالوو اوس په دې خبره کوو چې who should learn Photoshop څوک باید فوټوشاپ زده کړي لومړنی سټوډنټس شاګردان خو باید بیخي فوټوشاپ استعمال کړي ځکه نن سبا تاسو ته معلومه دی چې نړۍ ډیجیټل شوی دی هرې برخې کې موږ تاسو ته د ډیزاین یا د آنلاین یو کار ضرورت اوسي نو شاګردان خو باید حتما زده کړي دویم ګرافیک ډیزاینرز خو باید حتما زده کړي فوټوګرافرز هغه کسان چې کسان دي هغوی هم باید فوټوشاپ زده کړي یوټیوبران خو بیخي د دوی لپاره 100% چې کوم دی ګرافیک ډیزاین او ویډیو ایډیټینګ دا موست دی لپاره ځکه دوی خپل تمنیلز باید ډیزاین کړي د یوټیوب لپاره خپل ویډیو چې کله ایډیټ کوي ویډیو ایډیټینګ ته ضرورت لري کنټنټ کریټرز چې کوم دي کنټنټ کریټران چې په هر برخه کې کنټنټ کریټ کوي دوی هم باید زده واوسي همداسې سوشل میډیا مینیجرز د سوشل میډیا مینیجرز چې کوم اوسي په شرکتونو کې دوی باید فوټوشاپ زده واوسي همداسې مارکیټینګ پروفیشنلز د مارکیټینګ پروفیشنلز ته باید ګرافیک ډیزاینینګ زده واوسي فریلانسرز ویب ډیزاینرز ته باید هم زده واوسي ګورئ ویب ډیزاینرانو که چیرې تاسو فوټوشاپ زده نه واوسئ نو ډېر مشکلات سره به تاسو مخ شئ نو کوشش وکړئ فوټوشاپ در سره زده کوئ بزنس آنرز د بزنس چې کوم آنران دي دوی لپاره هم دا ډېر مفید دی ځکه خپل بزنس پې کولی شي چې ډېر پروموټ کړي What can you create with Photoshop؟ فوټوشاپ سره موږ تاسو څه جوړولی شو دا موضوع موږ تاسو تقریبا مخکې هم تکرار کړ
پوسټرز دي، فلیرز دي، سرټیفیکیټس دي، لوګوز دي، بزنس کارډز دي، یوټیوب تمنیلز، فیسبوک کورز، انسټاګرام پوسټ، پروډکټ موک اپ. د پروډکټو لپاره تاسو کولی شئ خپل موک اپ یې کریټ کړئ. لکه فرض کړئ د یو کس چې کوم دی کریم کمپنی دی نو هغې لپاره دی کولی شي ډایرکټ خپل پروډکټو موک اپس جوړ کړي ورته. ویډنګ البمز، فوټو منیپولیشنز، بک کورز موږ او تاسو کولی شو، بینر یې کولی شو، رسټورانټ مینیوز او انویټیشن کارډز او لا نور ډېر کارونه موږ او تاسو د فوټوشاپ په واسطه ترسره کولی شو. آخري خبره په دې کې دا دی چې why learn Photoshop؟ ولې فوټوشاپ زده کړو؟ لومړنۍ او تر ټولو عامه وجه خو د دې دا دی چې های ډیمانډ. د فوټوشاپ چې کوم دی نن سبا مارکیټ کې ډیمانډ ډېر زیات دی. یوازې فوټوشاپ نه ګرافیک ډیزاین سکلز چې کوم دی نن سبا په انډسټري کې ډېر یو مهم پارټ دی. صحیح ده؟ هر شرکت غواړي چې خپل انډسټري چې کوم دی هغه د ډیزاینز له لارې، د میډیا له لارې، د انټرنیټ له لارې د څه شي کې پروموټ کړي. نو د هغې لپاره لومړنی ډیمانډ چې دی هغه د یو ګرافیک ډیزاینر دی، ځکه دوی ته باید ډیزاین یو کس برابر کړي. نو دې ډیمانډ نن سبا ډېر های دی. ګورئ graphic design skills are needed in nearly every industry. په هر یو انډسټري کې نن سبا چې کوم دی د ګرافیک ډیزاین ضرورت شته دی. که چیرې تاسو پام وکړئ اوس یو پوهنتون دی، د دوی لپاره هم لومړنی ډیمانډ چې دی هغه د ګرافیک ډیزاینر دی. که چیرې یو انسټیټیوټ دی د دوی لپاره، که چیرې یو مکتب دی د دوی لپاره، که چیرې یو بزنس دی، واټر پیوریفیکیشن کمپنی دی، د دې لپاره هم لومړنی ضرورت د ګرافیک ډیزاینر دی. چې هر انډسټري ته تاسو راشئ د دې ډیمانډ ډېر های دی نن سبا د ګرافیک ډیزاین. همدا اوس دغه یو پوسټر ما چې کوم دی دغه یو ډیزاین ما ترسره کړ، تاسو کولی شئ وګورئ ډېر په های کوالټي سره او ډېر په ښایسته شکل سره دی ډیزاین شوی. نو ګورئ دغه خپله ډیزاین چې کوم ما کړی دا د یو پوهنتون لپاره دی. همداسې نور کورسونه دي، انډسټریانې دي، ټول چې کوم دی د ګرافیک ډیزاینینګ لپاره ضرورت لري. هر یو کمپنی، هر یو بزنس نن سبا چې دی ګرافیک ډیزاینینګ ته ضرورت لري. دا خو شوی لومړنۍ خبره. دویم فریلانسینګ اپورچونیټیز. تاسو کولی شئ فریلانسینګ اپورچونیټیز تاسو سره بیخي زیات دي په دې برخه کې. تاسو کولی شئ فریلانسینګ ترسره کړئ په اپورک کې یا په فایور کې یا خپله په فریلانسر کې. تاسو کولی شئ ګیګز جوړ کړئ او هغې نه وروسته تاسو خپل چې کوم لکه تاسو یو کس چې کوم دی ریکویسټ کوي یا تاسو نه یو څیز غوښتنه کوي یا تاسو ته یو آرډر درکول کېږي، د هماغه آرډر په واسطه تاسو ته پیسې درکول کېږي. په اپورک کې یا په فایور کې داسې هم کېږي چې په یو هغه باندې تاسو کولی شئ چې په یو ډیزاین باندې $15 الا $10 $30 $50 الا $100 هم په یو ډیزاین باندې تاسو واخلئ. $100. خو خبره په دې کې دا دی چې هغه ډیزاین باید پروفیشنل واوسي. آخرنه بله موضوع په دې کې دا دی چې امپلایمنٹ. تاسو کولی شئ یو ځای کې ځان امپلایي کړئ. صحیح ده؟ په یو شرکت دی یا یو کمپنی دی یا یو پوهنتون دی یا یو انسټیټیوټ دی. مینی کمپنیز هایر فوټوشاپ ایکسپرټس. ډېری کمپنیانې چې کوم دی د فوټوشاپ ایکسپرټ چې کوم دی هایر کوي. تاسو کولی شئ د هغوی لپاره صرف ډیزاینونه جوړ کړئ او هغوی به تاسو ته پیمنټ درکوي. بل بزنس گروث. که چیرې تاسو خپل یو بزنس کوئ، که چیرې تاسو فوټوشاپ یا ګرافیک ډیزاین تاسو اوسي زده اوسي، نو business owners can create their own promotional materials. تاسو کولی شئ خپل ځان لپاره پروموشنل میټیریلز چې کوم دی جوړ کړئ او خپل کمپنی یا خپل شرکت یا خپل بزنس چې کوم دی نور هم پروموټ کړئ. اخرنی هغه پکې د کریټیویټي دی. فوټوشاپ lets you turn your ideas into professional visual designs. فوټوشاپ له تاسو سره په دې کې کومه کوي تر څو تاسو خپل دغه آیډیاز یا نظریې چې کوم دي دا یو پروفیشنل ویژوال ته واړوئ. صحیح ده؟ نو ګورئ فوټوشاپ نن سبا په مارکیټ کې ډېر های ډیمانډ لري او ډېر چې کوم دی آیات هم لري. صحیح ده؟ نو که چیرې دې فیلډ ته راځئ لږه خواري غواړي یو 6 میاشتې صحیح پرې کار وکړئ، انشاءالله فوټوشاپ به ستاسو بیخي ماسټر اوسي. که چیرې همدغه زما سیریز تاسو تعقیب کړئ دا شاید 2 میاشتې وخت ونیسي، ټوټل شاید یو 50 یا 52 لیکچره اوسي یا هم 40 لیکچره اوسي او دې نه وروسته شاید یو 20 یا 15 پروژې زه تاسو ته ترسره کړم. هغې نه وروسته به ستاسو دا فوټوشاپ یا ګرافیک ډیزاینینګ برخه کې ستاسو
هیڅ مشکل ونه اوسي نو هغې نه وروسته تاسو کولی شئ بیا آرډرز واخلئ او په ګرافیک ډیزاین برخه کې کار وکړئ بل اخرنی موضوع د فوټوشاپ د ورژن دی ګورئ فوټوشاپ هم مختلفه ورژن لري موست یوزډ چې کوم دی نن سبا فوټوشاپ C6 دی CC 2019 2021 22 23 24 15 شپږ تر ټولو لیټسټ ورژن چې کوم دی هغه 2016 دی او کوشش کوئ له همدې نه استفاده وکړئ ځکه تر ټولو نوی تر ټولو ښه واوسي دا چې کوم دی فوټوشاپ 2016 دی صحیح ده دا فوټوشاپ 2016 دی نو له تاسو څخه مې همدغه هیله دی چې که چیرې دې فیلډ ته راځئ نو په ځان لږه خواري وکړئ چې تاسو دې برخې ته غالبا یو 4-5 میاشتې هم ورکړئ نو ستاسو چې کوم دی دې برخې کې به هیڅ مشکل ونه اوسي یعنې تاسو به دې برخه کې ښه ماسټر واوسئ نو دا و زموږ او ستاسو د اډوب فوټوشاپ دویم درس انشاءالله دې نه وروسته نوی درس به هم ډېر ژر زما یو چینل ته اپلوډ شي خو له تاسو څخه مې یوه وړه هیله ده زما دغه یوټیوب چینل چې کوم دی دغه در سره سبسکرایب کړئ او د بل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ زما یوټیوب چینل خپلو نور ملګرو ته هم څه کړئ ریکمنډ کړئ تر څو هغوی هم له دې استفاده وکړي یا هغه ملګري مو چې غواړي ګرافیک ډیزاین زده کړي نو زما یوټیوب چینل ورته ریکمنډ کړئ انشاءالله هغوی به هم څه زده کړي او ستاسو به هم ثواب وشي نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت